انګار سوراور سے دغه کتاب د مخکې وایم چې ته چې لرې رانه ګرځې ستا مرضي ده خو د ژوند دا کیسه ډېره عرضي ده ښکلې شعرونه بانګې ووې په دې پوله به مونځو که پښتونخوا ده ټوله ځمکه یې مانځي ده. واه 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 او واه دغه دوه شعرونه نور چې ژوندون ډېر خوږ دی په شکرو سړی نه مړېږي دلته د مینې په سندرو سړی نه مړېږي. د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل په پښتونخوا کې په اینځرو سړی نه دا ګوره یاره. او دغه د غزل غزل نه مخکې کتاب ووایه پټي کچې یو دغه دوه شعرونه چې ونې ته ګوره نو بیا هلی په سوري کېنه په هر یو کور پسې سالن لره کېنه موړه د ګینټې لار وا زما لس ګنټې دې ولګېدې ما درته ښه وي چې په ما پټي ته چای ډېره نه نو څه مو تاسو ته ډالۍ دی یو ډنګ کې لامبل نه وي یو دغه کې دی چې په هر یو خړ په هر یو ډنډ کې لامبل نه دي پکار ډېرو خړونو او ډنډونو کې جوړې ګرځي ما ته په دې خبر هر ورځ مور سر خوږوي د ځینې خلکو نه بچي ډېر ښه دی یاره. دغه د غزل ماشاءالله ماشاءالله. غربت مې ډېر جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زما ښکلې مطلب ده. غربت مې ډېر جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زما نه خوښېده ونه کې ناستو ښارونو به راله خوند راکوو ساتلې زرګ بنده پنجرې به زما نه خوښېده. دا شعر بیا ووایه یاره. ونه کې ناستو ښارونو به راله خوند راکوو ساتلې زرګ بنده پنجرې به زما نه خوښېده سرخي پوډر سره شنه بنګړي او ټول د مینې روزګار بس چلو بنجارې به زما ډېر ښه دی یاره ډېر ښه یاره. دا شعر بیا دا مینو صاحب ته ډالۍ دی. سرخي پوډر سره شنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس چلو بنجارې به زما نه خوښېده. جانانه تا قسم را نه که ما په خپله وخوړ جانانه تا قسم را نه که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګری به زما نه جانانه تا قسم را نه که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګری به زما نه خوښېده په ریډیو چې به اواز د احمد خان رانغی نو بیا به سوړ ماسپښینې به زما دا ډالۍ دی تاسو دا شعر سرتاج به یې ته ډالۍ چې په ریډیو چې به اواز د احمد خان رانغی بیا هغه سوړ ماسپښینې به زما نه خوښېده او چې په ګام ځمکه مې زلمي انګار مړه لیدلي هغې نه پس پوله پټۍ به زما نه خوښېده چې په ګام ځمکه مې زلمي انګار مړه لیدلي هغې نه پس پوله پټۍ به زما نه خوښېده. او دغه بل غزل څو شعرونه دي چې دغه د بل غزل شعرونه دي چې غمجن ماحول کې په مخونو خندا بالکل نوي بغیر له مینې نه آباد دنیا بالکل نوي. غمجن ماحول کې په مخونو خندا بالکل نوي بغیر له مینې نه آباد دنیا بالکل نوي. او د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پورا کله نیمګړې او یا بالکل نوي. د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پورا کله نیمګړې او یا بالکل نوي. او رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کړي رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کړي ته به خبر شې چې زما به ګناه ته به خبر شې رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کړي ته به خبر شې چې زما به ګناه بالکل نوي. چا چې د غم په ورځ پرون یوازې پرېښې یم چا چې د غم په ورځ پرون یوازې پرېښې یم دغه سړی مې د ښادۍ کې سبا دا ټول دی بې ننګو ته ډالۍ بیا ووایه. چا چې د غم په ورځ پرون یوازې پرېښې یم دغه سړی مې د ښادۍ کې سبا بالکل نوي. او خلکو ته هسې د انګار ژوندون رنګین ښکاري خو خلکو ته هسې د انګار ژوندون رنګین ښکاري خو په وچه څانګه سپرلیواله ښکلا بالکل ډېر ښه اوس احساس